د عمر رضی الله عنه ناشنا قصه ته حکم دی وکسره چې راغلو مو صبیغ ابن عسر دا قصه یقینا زم تاسو اول پیروي او دا ډیره فائدہ مونږه قصه د باز قسم خلکو د پاره دی یو نیم سړی کار دی کنه په دین کې شبهې پیدا کول پالتو ته پوښونه کول لکه استر علی زما خواله ته پوښتنه کو چې دا مسله څنګه د قران کې او ما دل جواب درکو چې دا مسله دي شي بس خبره ختمه شو نه دی وی نو کو دا دي سي شي او کدا بل پرز دي سي شي او کدا مخ کې شي او کدا شاته شي او کدا دي سي شي او کدا دغه شي دی یو نیم سړی دا کاری او قران کې خصوصا د هغه آیتونو ته پوښونه ډیر کې د حدیثونو چې دا وی دی یوې نزیاتې ډیر معنی چې د خلک په کشمکش کې واقع شي نو دی یو کس صبیغ ابن عسل التمیمی دا کارو ګرځېدو را ګرځېدو به دا متشابه د قران چې کوم متشابه قران دو قسمه دی مون تفسیر کې ذکر کړو یو واضح مانو ولایتونه دي لکه لو اقیم الصلاه مونږ کوي دي بل ما نشتی نشتی بعض آیتونو کې د یوې نه زیاته معنی پرته ده نو اوس کیدی شي دا ګمراه سړی دې خپل معنی وایي د دې سړی دا کارو چې دی به ګرځېدو دا قسمه آیتونه به یې د خلکو په مخ کې بیانولو دا دیسې دا دغه دا تپوسونه به یې کول امام احمد یو روایت راوړی دی د صعیب بن یزید نه چې خلک رالو په امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه پسې وي امیر المؤمنین دلته یو سړی پیدا شوی دی او دا د خلکو نه د آیتونو په باره کې تپوسونه کوي او خلکو ته شکونه او شبهې پیدا کوي دا نن سبا زموږ په دې ملک کې داسې مولیان پیدا شوي دي خلکو ته شکونه شبهې د حدیثونو باره کې پیدا کوي د الله د کتاب په باره کې زموږ ملکونو کې خو چې څه دې وکړو کوه څوک تپوس والی نشته نو دا خلک رالو امیر المؤمنین پسې وی دلته کس پیدا شوی دی او دا ګرځي را ګرځي کله یو یاد چیړي او کله بل یاد چیړي نو عمر رضی الله عنه وی دا دعا وغوښته دغه ټیم کې وی الله یو پیرې زما مخې ته راولي بس یو ورځ عمر رضی الله عنه ناسو د ملګرو سره او ډوډۍ یې خوړه دې کې چې ګورې هغه یار راغی صبیح او وی میږي ته چې الله په قهر شي نو څه وشي وزیر یو دې بخپل راګه را سیت راګه وزانې سم تیر کړه ګوره لسی چې تاسو ته هم کنه چې هر سرګیره شاګل نه هر پټکی ول مولا نه هر رومیان په سره چون کې تقوادار نه هر سپینو جامو ول رښتینه نه ته په تحقیق کې ته معلومات کې هر سړی چې تا دوکه کوي کنه ته په دین کې او ستا دین ته نقصان در رسي او ستا دنیا ته نقصان در رسي دین او دنیا دواړه او په دې خبره زه غواړم چې پښتانه ډیر پوه شي چې پښتنه هغه قوم دی چې د دوکه کول ډیر اسان دی په دې باندې خبره کېږي نه د پښتن دوکه کول دا د نورو قومونو په نسبت ډیر اسان دی یو څو جذباتي خبرې وته کو الله کده په ځانو بیا پوه شي هر سړی چې کله تا دوکه کوي کنه هغه به لباس ډیر ښایسته اچي او هغه به داسې خبرې کوي چې هغه به ستا دا زړه غواړي او تا به خفه کوي نه تا به دوکه کوي نو په دې طریقې سره ته دوکه کېږي دا صبیغ چې کله راغی مزیدارې تکې سپینې جامې او پټکۍ په سر کړه سم غټ مولا چې راغی د امیر المؤمنین سره کېناستو دو سره هم ډوډۍ موډۍ وکړه چې څنګه ډوډۍ ختمه کړه د دې بدبختۍ ته وسګوره یا امیر المؤمنین زما یو سوال دی هغه یې څه سوال دی دا اوس عمر نه پېژندو چې دا صبیغ راغلی دی حالانکه عمر رضی الله خو غوښته چې دی راشي چېر ته مخې له وي زما یو سوال دی وي څه سوال دی وي الله چې وي والذاریات ذروا فالحاملات وقرا مسئله راواغسته اکه چې څنګه دې ته اوس کو الله رب العزت دومره پوهه ورکړي عمر رضی الله وی انت هو غتیک دایری کو دی غتیک برګل شو جواب دای دی چګل شو دای دی وی پسی پاسی دو دا لستونی د جی بر او وی دوم ری وو چې دا پټکی دی کته وری جو او بیا دی ملګرو ته وی دی د دکلی ولا کی ته وی سی د قشر او الت دی دی ودری جو اعلان دی وکي چې صبیغ تلو د امیر المؤمنین نه د مسلې ته پوښ کړی دا علی وسره کړی او که شامی شو خلکو اوچت کو
وی وړو کلی علاقې ته هلته ودرېدو وی ما د امیر المؤمنین نه د مسلې ته پوښ کو او ما سره دا حل کړی دی. الله اکبر. وی فلم یزل وضیعا فی قومه حتی هلک حتی هلک د مرګ پورې دا سړی بیا د ذلت جوړې په خپل کلي کې تېره. ولې امیر المؤمنین دی ذلیله کو؟ ځکه چې ده د الله د کتاب نه مسخره جوړه کړې او چې داسې مخنیوی ونه شي کنه نو بیا چې چا څه ووي، لکه نن سبا د سوشل میډیا دور دی چې چا د دین په باره کې څه ووي او څه بیان کړي څوک دې تپوس نه کوي، وجه دا ده چې مخنیوی نه کېږي. امام دارمی دغه قصه راوړې ده، هغه داسې ده. سلیمان بن یسار رحمه الله وی مدینې ته یو کس راغی، د هغه نوم صبیح وی. چې راغی هغه د مدینه کې ګرځېدو د قرآن د متشابه آیتونه چیرې د دې په باره کې به کله د یو سره بحث کو کله د بل سره بحث کو. عمر رضی الله عنه چې پته ولګېد وی دې راوغوښتو او یو څو چوکۍ تیرې کړې وې په کور کې یخو دی وی لختې جوړې کړې وې، لختې د کجورو د دې د ونو د دې پاڼو نه او د دې څانګو نه وی چې دې راشي اول نه ولې لختې تیارې کړې. وی چې کله دې راغی عمر رضی الله عنه ته من انت ته څوک وی؟ هغه وتی چې انا عبدالله صبیح، زه د الله بنده صبیح یم. داسې ځان یې فصاحت او بلاغت والا کو لکه ډاری کې خپل نوم ونه وی زه څوک یم، زه د الله بنده صبیح یم. د دې سره ډېر داسې په مکیز مکیز لګیا او داسې خبرې جوی را جوی او چې زه هم څوک یم. او دته پته نه وه چې دا مخامخ چې څوک دی نه د دې سره دا قصه نه چلیږي. نو هغه وتی وانا عبدالله عمر، زه د الله بنده عمر یم، زه د الله بنده صبیح او زه د الله بنده عمر یم. او وی دومره وو په دې چوکو چې دې سر له وینه روانه شو. وی چې کله د امیر روانه شو دوی چې حسبک یا امیر المؤمنین، امیر المؤمنین نور بس هغه زما په سر کې چې څه وو څه کیسه وه هغه ټوله غټ به شوې ده. قد ذهب الذي كنت اجده في راسي، زما په دماغو کې چې به کمی مسئلې راتلې او کم تپوسونه هغه ستا د دې ګزارونو سره څه شو، هغه د دې ګزارونو سره ختم شوي. یو نیم سړی نه چې دا ګزارونه نه یې ورکړي د دماغ زیله نه راځي. ده ته به چا نصیحت نه کړی، دا خو د صحابه کرامو دور دی، ده ته به څومره خلکو نصیحت کړی چې د الله بنده ویریږه د الله نه دا ته څه ګډې وړې وې، خو چې دا چوکې د نه وې خوړلې او د دې دا خونې نه وڅکلې نو دې غلی کېدو نه. ګوره دا موږ چې وایو که نه د حکومت او خلیفه او مشر په مسلمانانو باندې دا رحمت دی، ای کې ډېر حکمتونه دي. ولې الله رب العزت مشران مقرر کړي دي؟ بیا موږ ته ولې ویلي چې د مشرانو به منی الا دا چې الله په نافرمانۍ کې یو حکمت پکې دا دی چې د ده په لاس الله هغه کار کولی شي چې هغه د عامو خلکو په لاسونو هغه نه کېږي. دا چوکه بل چا نه شو استعمالولی، خو چې کله د امیر المؤمنین خواله راغی او یو څو چوکې وو نو دماغ یې ایله ځیله راغلی.